شنن سبا پشوگیرو کے مختیم نن سبا میں دا پیریانو سر گپتے اوستا یارے تمہیں پدولا سا سلام دے استا دا ذر والا کانو سر گپتے دیرہ مننا منگا خو اللہ نندہ سیولک چی بیخی پا افغانستان کے مشاعرہی ماشاءاللہ دیر خوشا لیو انہیں رہی اجازت تے صدر سے چھے سل بیمارے را پکے وہ لگے دے ستا پیارے باندے دے شڑک را پریوزی نن دا اسکول میں بچی را وقت کل پا غریبائے باندے دے شڑک را پریوزی نن دا اسکول میں بچی را وقت کل پا غریبائے باندے دے شڑک را پریوزی سادر دا جمی مور لسنگ واخلما پا مجبورائے باندے دے شڑک را پریوزی او یو وقت ڈوڑائے میں پا کتاب نکی گی پا شائرائے باندے دے شڑک را پریوزی خدایا کدا سے دازاب دکوی نو پا زندگائے باندے دے شڑک را پریوزی او پا یو حلک تے خدای حس دکوی پا یو جنے باندے دے شڑک را پریوزی چھے پا یو حلک تے خدای حس نکوی پا یو جنے باندے دے شڑک را پریوزی او سو شیرو ندی چھے وقت پا دم رخ کل پیسل کوی بیا با ادا خلق تماشا کوی او حاغ سڑے استاد زڑن سنگو زی تا پسی چھے حرش پا نشا کوی تاو ایل علاج با دی زڑک کوی ستا میں دا خبر اخو خشوے دا او اس پا حقیقت کے میں انشویم اس بے او ڈاکٹر اخو خشوے دا اس پا حقیقت کے میں انشویم اس بے او ڈاکٹر اخو خشوے دا او چیز ان پڑھنیم ستا دا ہر یو سوال جواب لرما ما پورا دری کال سبق پا میں کدھا کے ویلے او پتا مینیم ستا نم میں خب پجارا غستے سور حقیقت میں دا شراب اپا نشکے ویلے پتا مینی مستا نم میں خب پجار آغستے سور حقیقت میں دا شراب اپا نشکے ویلے او ال تک تلے یم غزل مزل میں ندے ویلے سورت یاسین میں دے اخکلی پوادہ کے ویلے ال تک تلے یم غزل مزل میں ندے ویلے سورت یاسین میں دے اخکلی پوادہ کے ویلے حاغت سلور تکبیر منزو خو پیار پسے ہو ما در رحمان بابا کلام پا جنازہ کے ویلے آغا سلور تکبیر منزو خو پیار پسے ہو ما در رحمان بابا کلام پا جنازہ کے ویلے خوار شید امین انتہا سوی خداوی کنا دا جانان نم میں سو سو زل پا مانزہ کے ویلے او زمیرہ زمیرہ از محبت دیتا رسولے اما دا پلانکے نم میں دا غزل پا کاپی اکے ویلے خاموش آدھو شیرون در تڈالے چے چرت چے قدر دے انسان ورکشی دا ہا غزائے دے انسان ورکشی او مادر تسویل چے خوخ میں شولے ستانا پا دے خبر ازان ورکشی محبتون اور آلزڑا چولے ملگر و نم دے دا جانان ورکشی چے نا خاورین ادھو شیر در تڈالے چے نا غیل دا شپے خوب ورزی نمالا محبت خلوی عذاب دے کلی والا زغریب و موزما دا لروا دو ویل نم درزن بنگڑی را لرا والا اوستاد لاس نخر دم رس پکر دا ما نم جون زان لاغستے درو مالا او چی تاہم لک زما سخت تک لکے دا پختنے میں کولے دا دے والا او درے سلور شیرونا چی غم بے زکوم و خوبونا و دبل سرکی کا محبت داوی نداد پا گولے ہو لگی او یہ دا منافق لوری لدر باندے پویا شما ستا دا لباس ڈکا خندہ دے پا گولے ہو لگی او چے زمان دا ٹول عمر ارمان دے پکے دا کلے ڈیر خدے جانان دے پکے او کترینا کیپ خدا یا بیخی مبخا گول پاڑا او بخی ایمان دے پکے مرانا سو ڈپے کو مبزبیابا اسے مخیری ٹائم دے چپ ما بکور لدا دوران کے او یبیاب دے مورخ پل خوریلا ورکوینا
او یا بیا بد مور خپل خورایلا ورکوینا او یا پما بکړی خزپری دی او یا بیا بد داسترګی بدلی او وی میانا او یا بیا بد داسترګی بدلی चाची द जुवन पलारी आवाजी ओ प्री खेमा ओ ये चाची द जुवन पलारी आवाजी ओ प्री खेमा औ ये शुंड में गड़ी वड़ी चाउदी उस्ताद कमसल यारे तौ पिती रोमा औ उस्ताद कमसल यारे तौ पिती रोमा देर मनना खुशाल अवसर मेहरबानी।